خم بر دی فرمایلي کتابونو خراغلي مسلمان د یو بلور ده الحمدلله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه ومن تبعهم الى يوم الدين سم عايزه من دو کتون کو الله رب العالمين من تا کامل دین رانی سیب کړي دي او محمد مصطفی علیہ الصلات والسلام دغه پوره تشریع او زاهد مون تفریح کړي الله رب العالمین خپل پیغمبر لا د سحابه ورکیړو چې الله رب العالمین دغه انتخاب پخپل کړي دغه سحابه الله رب العالمین پخپل غره کړي او ځمایت مندو د دې سحابه نو رسټو چې کوم علما راغلي او کوم فقها محدثین صالحین تیر شوی دي هغه زمو په دین کې د شمار نه زیات دي ولله الحمد په دغه علماو او امامانو کې یو سعید ابن مسیب رحمۃ الله علیه چې د په مدینه کې په پنلسم کال هجرت باندې پیدا شیو او الله رب العالمین د لډیر فراخ علم ور کړو ان لهرب العالمین ورتل دین آسان کړیو دا قران حافظو دا حدیث حافظو دا قران کریمو دا حدیث مدرسو داغه سه زمانه متعلم او بیا داغه مدرسو په مدینه کې به خلکو ته علمونه خورول د به مسلمانانو کې مشهور دي چې د سیدو تابعین دي فتابعینو کې سردار دي د تابعینو مصر مصر تابعین دي او په دې لقب سره مو مشور د چيدا عالم المدینه د مدینی یو لوی او متبر عالم دی د مدینی علمیت دا ورې لوی او چت مقام لري دا د قسم درجه الله رب العالمین د لور کړو الله رب العالمین په دې کې نشنا صلاحیتونه خودی او یو لوی صلاحیت د دا چې دا د دا صحابه کرام رضوان الله علیه اجمعین په زمانه کې په مدینه کې په مسجد نبوی کې د مفتیو خلق له فتوی ور کول او خلق ته چکه مثال به مشکل کېدل دا غي حل به بیانو حتی کی عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی انهما وفرمایل چې سعید ابن مسیب چیده د مفتیان او مبتدي او دا هم په بازو کتابونو کې ذکر دی چې عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی انهما تبسم الصلره علی په یوه مسله کې ناغه به ام سعید ابن مسیب ته رجوع کوله او داغه نه به د هغه مثالی تپوس کو د هغه ډېر اوږده حیثیتو چې د صحابه په زمانه کې د مفتی او د مدرس د د ټولې ژوندۍ او د د ژوندۍ یو یو ورځ او یو یو شپه د زموند لپاره یو نمونه ده او د زموند لپاره یو معیار ده د د ژوندۍ کې زموند لپاره ډېر نمونې دي او ډېر غټ معیارات شي خو د هغه نمونونو یو نمونه دا چې د ډېر زیات عبادت کوونکي او د الله حرب العالمین نه ډېر زیات ریدون کېو ده ده دا ددبرې زندګۍ یو نشانه نمونه ده او عام خلک په کاردار شي دا له داسې نمونهونو متاثر شي زګنن سبع عام په معاشرکی د مرز ډیر شوي د جره خلکو عبادت پاتې شي وي نو د سعید بن موسیب د عبادت متعلق به یو ددري خبره ذکر کو د دمر عبادت کوونکې او شر د متعلق راغلي چې د بخپل عمر کې سلوې حجونه کړو سلوې دا سړير او چا د خبره ده او د دین علاوه دبا دبه چې وي د ساري مونږ به وکو مسجد نبوي کې نو د غرمې پورې د مسپخین د منځ پورې به د مسجد نبوي کې ناستو په سر باندې کپڑا چولې او د تلاوت کوو ذکر وکړو تدبر وکړو او تا خلق ته به احاديث او قران خوږ او دا هم د متعلق ذکر شې وی دي چې د دا فرمایلو چې سلوې کاله زمانہ د جمع مون نه قضا شوی سلويخ کاله به ضرورت کې شپېته کاله راغله خپل لور ته ویل چې دغه کاله وفات کیدل نو لورې جړل او ته وفرمایل چې جاړ او کنه جاړې خپلور جاړم شپېته کاله زمانه د جمی مون نه قضا شوه او دا به هم فرمل چې زمانه دیرش یا سلويخ کاله تکبیر تحریمه نه دی فوت شوه او دا به بخپله فرمل چې دیرش کاله ځب جمعات د مواذن مخکې تلم چې ځو بجماټ کې موجودو نو دا غینه په پر فس به مواذن راغې واغه به اذان وکړه تا دا, دا غده عبادتونه نشنا تصور دا دا دی چې سړی به ګی سوچو ګی سړی په تعجب کې پریوزي چې دا زمونږ د حال لو زمو د عقل نه لری خبرې دي او دی خلق له الله رب العالمین سمره صلاحيت ور کړو سمره سمره کمال الله رب العالمین په دې کې خو دی چې دا عبادتونه الله رب العالمین دوی تاسو نه کړو څومې عزتمن دو نن سوازو په دې معاشر کې د مرج ډیر شوي چې عبادت خلکو ته یو کمزور شيخ کاره شوي دې عزتمن دو ډور کاته مس کول یو څاډ ذکر کول یو څاډ تلاوت کول د الله رب العالمین په نس باندې لوی حیثیت لري دا یو نشانه په نظم او معاشرت راغلي ده چې موږ د عبادت سره تعلق کم شویلې حتی کی هغه خلک چې دا وی نسبت علمونو ته کی هغه په عبادت کې ډیر کمزوري دي د دې وجې نورو عبادت چې د زمونږ استادو ځموري ده د زمونږ استادو نوکرۍ ده د زمونږ استادو وظیفه ده د دې عبادت د لپاره رب العالمین پیدا کړیو نو که زمونږ په ژوند کې عبادت نه نو زمونږه زندگی به عبست ده د دې زندگی به سپید نه شته د سعید بن موسیب چې دا زموند د دین او استوره تیر شوی او زموند هغه سره د رب العالمین د لپاره ډیر غټ محبت ته دغه وجداوه چې هغه خپل ټول صلاحیتونه دین ته قربان کړ او دغه ټول زندگی په علم او تعلم کې تیر شو او دغه ټول زندگی په عبادتو کې تیر شو الله رب العالمین دی په مون کې د عبادت او د مادر پیدا کی چې مونږه اوم عبادت کوونکو یو د الله رب العالمین سره محبت کوون کیو او د دا داسې ژوندینه د الله رب العالمین منغو ساتي چې منغ زمونږه ژوندګي تېریږي او پخې عبادت نه وي شپم تېریږي او عبادت پکې نه وي ورځ تېریږي او پخې عبادت نه وي او جزاکم الله خیر ماشاالله شیخ صاحب د سعید ابن مسیب رحمه الله بارک ډیره مفید او مهمه خبره وکړه ا یقینا دغه کما د د فضیلت چې د د ښکاله یا سلویش کال د دې څخه زیات مده د په هر مونس په جماعت په تکبيره اوله باندې ادا کول د ډیر غټ فضیلت ولې عبادت دی په دې باب کې صحیح حدیث هم راغلي د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وايي کم کس سلویش ورزي په تکبيره اوله باندې تکبيره تحریمه باندې المنز ادا کړي نو الله رب العالمین د د د لپاره دوا برائتون لیکي یو د نفاق سدي ازادي او بل دغه سدي ورسدې ازادي نو دا یو ډیر عظیم فضیلت دي او خصوصا نن سبا کوم جوګو د نن سبا د فتنو وخت او د فتنو په وخت کې د عبادت ډیر زیات فضیلت راغلي دي نو او خصوصا په ټول عبادت کې دلمانه یو خاص مقام دی یو دو رکعات النفل من زادہ کول د یو ډیر فضیلت ول عبادت دي د سهاره دو سنت ورکاتو المنزه په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې رکعات الفجر خیر من الدنيا و ما فيها ترڅ یز ده د پژن کې یو بلی واقعیت اشاره کول غواړم اغه دا, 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 دا چې عبدالملک ابن مروان په هغه وخت کې خلیفہ و او سعید بن مسیب دی د مدینی امام نو هغه دا اوښتله چې د خپل زید پار د دلور اوغاړي د ولید د پار نو کوم وخت چې دا پیغام د تراور سدين نو ټول خلکو دا, دا خیال او چدي په فورا اتفاق وکړي زکه د خلیفې وخت او داغه ولعهد مستقبل خلیفہ بچا هغه د دلور غاړي د خو امکان څه چدي انکار وکړي نو ده انکار کړی دي او دا خپل لورې بیا یو خپل تلميذ یو خپل شاګرد تاغه په نکاح ورخړی ده ځکه د دوستی د نکاح د بار کم معیار دي دی اغه دین دي دی اغه علم دي او دا کوم یو ډیره مهمه فایده پرتا ده چې کوم څوک خپل لورګانی چاته وادکی خپل خوندې باغ کې به کار داد دا شي اغه سکسکی دینداری وګوري پاک رسول د دین دارستا د د الله سره رسول تعلق سره نو دامی او عجيبه او ناشنا وکړه د پسیرت کې اغرا غلې الله سبحانه تعالی دې زمنګ دې ملګرو د علماي کرامو په جون کې برکت واچي چې د خوغي خوغي خبري وکړي هديزي کې مهمه نقطه غته اشاره کوم سعید ابن المصیب رحمه الله الله سبحانه تعالی علم ورکرو او به ول د وشت مقام ورکرو هر علم لاله چت مقام نور کیدام ګره د سوچ خبره وجوده ده سلفو ده خبره کړي دي چې بازو سلفونو ته په شېله علم ستوي د دیدر اوګدګ د تعریفونو باز علماء کړي علم دې ته وې دې ته وې دې ته وې ډې خبرې کړي باز سلفو لن جواب ور کړي الخشيه تو من الله د لنه ير د علم دې اغه علم کوم یبد خصوصا زمو د نسيه علماء کرامو ته دي طلاب علمو ته دي او هغه خلق جلل سبحانه وتعالى غویل دیني جمهوريو ور کړيده چې صرف په دې کار نه کیږي چې ته قران از د کړيده یا ته حديث از د کړي چې سو پور د الله سبحانه وتعالى نه ديره په دې عالم کې نه الله سبحانه وتعالى د دي په دين کې نه استعمالي او د دې تجربې خبره واضحه ده د جامعين چې سره فاري کوي یونیورسيټي نه مدرسې نه هر کال په هر ملک په لکاو طالبانو او طالبات د فارغه کی او په دې ټوله کې بیا یو سود شمر کسان مخه ته زی الله استعمالی دی دین ده پر په دغه یوسو کسانو کې کمالی صفات پکې وچت غړ صفات وو کې دی چې الله سبحانه تعالی نېری عبادت پکې ډیر د افسوس خبر دې ډیر علما دین سبب ویني او طلاب علم چې غوي علم او سریخ او عبادت او شوق ډیر نکې وغه ته شخص محترم اشاره وکړي یو سړی سلوخ کاره د جمی مونږ دغه قزانی شپې ته کار غني جمی مونږ قزانی سلوخ خجونه کړي وزديد الله تعالی کامیاب کړو الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راک چې موږ دلنه د دې ویریګو له څنګه الله حقته الله سبحانه وتعالى موږ له عبادت او توفیق راک شیخ ابو حسان صاحب قران مجید د الله رب العالمین د خواسر استو تسوي هغه عظیم کتاب د چتدي امت د هدايت د بار الله رب العالمین را استول دي د قران مجید قران او مسلمانانو باندې صح حق دي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الشيخ احسان سبدا تاسو چې کوم تاسو کو یو ډېر اهم تاسو ته او خصوصا په دې دور کې زموږ په دې وخت کې چې خلق د قران غ حقوق پرې خو دي او بصریب قران ته کې تطاتی شوی دی چې کولای وې په موږ او قران دغه د پاتیشوی د چې کول غلاف ولا جوړ ک او د چنه برکې د د او قران صرف دغه د پاتیشوی د چې د ګاړې په سجبود باندې کېده چې د ګاړې د اگزډنټ نه بچي او نظر نه شي قران صرف دغه د پر پاتیشوی د چې تاویزونی ته جوړي او قران دغه د پر پاتیشوی د چې قاریان په بس تجارتونه کوي او قران بس دغه خبرو د پاتیشوی د په نسبه دور کې په دې حالت کې د تاسو چې کوم سوال وکړ ډېر اهم سوال دی بارک الله فیکم شیخ حسن صاحب جواب خو دیو کده مختصر بد شي و چې د قران په موږ باندې حقوق ته تعالی سبحانه تعالی به شمار نعمتونه دې په موږ باندې او په نعمتونه کې غټ نعمت یو د نړۍ چې الله سبحانه قران نازل کړو به د قران د واضح کولو لپاره اوس پیغمبر صلی الله علیه واله غل چې په انسانانو د خلک په په حکا د قران ډیر حقوق دی baseXمارم په دې لږ وښکي یو حق د قران په موږ باندې دی چې قران په اغه طریقه باندې وي په کومه طریقه چې پرصوصم نازل شي لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په حدیث کې baseXابه کرامو نمونه اغستی دي چې پلانی صحابينه یزده کوي لکه عبد الله بن مسعود و بای بن کعب رضی الله نور صحابه کرام ولي رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی د نمونه اغستی دي چې دا, دا ماهر په قران کې او ورؤس سم غواړي چې د امتیان د قران دیسو اجد کله غسنګ چې په معنازل شوړي نو د قران یو حق درې چې داږي اجد کړه د تلاوت اجد کړه مونږو او شیخ احسان سب د افسوس خبره داد چې زمونږ په معاشره کې سپنګيري دي او ول قران تلاوت نه ورسي او ټول عمر له په صورت اخلاص باندې مونږ کې بیرایش وره ستوی په مانځکي خوند نو سړې په خپل <سؤال> دي سړې سوچي چې ستا په مانځکي په سخه خوند راشي ته په کلونو په یو صورت کې لګي قرآن کې خوندل راتل شي چې نور سرتونې یا دي ناولنې حق دغه شوچي ده قرآن اغه تلاوت دي چې کول لکه څنګه چې الله تعالی نازل کړي دیم د قرآن حق په موږ باندې دري چې د قرآن عملي کو خپل جون کې راولو د قرآن تلاوت كون کې شیخ احسان سي ډير دي او پدې با باندې عمل کول کی غلګ دي او زه دي کتون کورونو خیند د خبره کوم چې دا قران چې نازل شوی دی د اصلي مقصد بنیادی هغه پدې باندې عمل کولې یو سره تیر او تونه کوي عمل پینې کوي نو دغه مقصد نه دی اصل اصل مقصد چې کوم دی هغه پدې باندې عمل کولې دا قران عملي کول او صحابه کرامونه دا خبره د ډیرو صحابه کرامو نقلل و موږ به د اغه وخت ته پورې د یو آیت نه بلایت نه ورېږو چې څو پورې به موږ اول به موږ ازده کو بیا به موږ په باندې عمل وکړو د عمل نه بده به د بل آیت ته ورېږو لکه عبد الله بن عمر رضی الله عنهما یو فقیه او صحابي ده هغه سری په سوره بقره کې تقریبا نه هکاله تیر کړي او دغه وجد د نړۍ چاغه نه ورته نه هکاله چې موږ څو سو پیر قران ختمو اور سوره بقره هغه د چلیټ شه د سوره بقره کینو په یویت باندې عمل کیږي عمل کیږي درځه د قران دریم حق په موږ باندې دی د دې قران پرچار یعنی د خورول په خلکو کې د دې لپاره مدرسي کول او هل د دې لپاره اداري کول او هل یا د دې پرځ کې کوم اداري دي کوم مدرسي دي د غو سره مرسته کول د الله درځه پر دې او ډېر عظیم عبادت دی او زه د رونو خوښندته د سومره چې دا مبارک پروګرام ګوري او ته دا ویم چې دا غټه موقعه ده چې و اداراست کورخاکی یو مدرسې اغه سره د لدرځ پر مرسته کوه د سومره په دې کې چې دا الکان یا جنکی سبق په دې کې ورده شي نو دا بس د قران حقوق او رئیسي د شپاګی من دی عمل کول او د غیت تلاوت شي کول او دا غوښتد چې شرکولو د پاره خرچه کول کغه د مدرسې په شکل کې کغه د قران د نسخې والی وسړي اوغه تقسیم کې په خلکو باندې په جمعات کې تقسیم کې د قران حق ته او خېرنی د چې د قران یو حق په موږ باندې د اړتیا چې په دې کې سوچ او تدبر او فکر وکړو الله سبحانه تعالی په قران کې وی کتاب ونزلناه الیک مبارک لید دبر آیاته او لید تذکر اول الالباب الله سبحانه تعالی دې موږ ته توفیق ورکړي چې موږ د قران غو حقوق ادا کو او الله سبحانه تعالی د قران د قیامت پر زمو شفاعت کوونکی او لذي قران زمو د پر حجت وگرزي او لذي په موږ حجت نه ګرځي والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد. الحمد لله رب العالمين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على رحمة للعالمين محمد واله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما محترم أوريدنك أو, أو كتنك مورو بلار دير دا الله تربنا بو إنسان بانده د الله د حق سره الله رب العالمین د خپل حق سره د مور پلار حق یو ځای کړي او په دی آیات کې فرمای د بره اسمانونو نستارب د فیصله کړي دا قد ربوک فیصله چې وشي نو فیصله کې به او در په فیصله نه پاږی کې به د مخبر نه دیږي زکه چې نورو فیصلو ماتول او دفاع کې دي شي خر ربک قد ربك الله تعبد الا اياه چې تاسو باید الله نه سوا بل چا عبادت نه کوئ دا اولنی حق د په انسان مندي ځکه چې دا حقيقي مالک دی او زموږ خدای سمانونو او انسانانو خو د انسانانو عبادت مطلوب دي او په دې باندې دا معمول دي ځکه چې په دې کې عقل دی او د الله تعالی لوی شان ورکه دی او دی انسان په خبره د امانت اخیسته دی نڤدی وجباندی دا, دا. دا, دا وعدد انسان <تصفح> کړي دا نو الله دنه زکه دا غواړي چې الله تعبد الا ایا او خدای ببل چا باندې حواله کړي نو غیبم د عبادت کوله وغیبم د مسکلف کله آسمان او زمکی الله تعالی پیدا کړه او هوت ویل چې زما سره امانت د امانت سوالي نو ویل چې الله د امانت د منګوالو خو کچر ترانه پکې غلطي وشي او که صحیح ادا کو نو صبر راکه او غلط شی را نسب پکې نو بیا بسې وې که صحیح ادا کو نو تاسو لبرځ جنت درخوم او که غلطي در پکې را لانو بیا بدل جهنم ورته ما اچوم ناغمل چې الله جنت نم توبه د خوشي ورته ونه غږې گو فابين ان يحملنها غيدن انکارو د وور نو ويريدل چې انسان ته ویل چې امانت دې زم ما دا ولی او صبر راکوي چې جنت وکړلتي وشو وای چې یو غلطي وش الله تعالی فرمایل چې اور دې بس وایز صحیح ده انسان دا واښتو پدارې لاله چ باندې دا امانت دې انسان قبول کړه زکه دې ندامتلوب دې چې دا عبادت د الله تعالی کوي او چې کله د نه مطلوب دې نو زکه وای چې دا الله نسواب بدل چای بات نه کوي خو په انسان باندې دویم حق چي دي هغه د مور پلار دي دا دویم نمبر کې منعم ده په انسان باندې مور پلار چې د د وجود سبب ګرځېده او د سره مور پلار ډېر ځته خوري کړي دي ځکه په دې با باندې حق دي ماشوم چې کله د مور په خټه کې نسونه په تکلیف باندې راجن تیرې غریبې درسره خدمتوم کوي او د دې سره سره دا تکلیفم برداشت کای او د دین وروستو به ګټه په وخت کې څو تکلیفي اغه سمره په سپیټالونو باندې ګرځول کیږي او اغه دواینه او علاجونه او سمره ضایع د دې د صحت کی دا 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 نو د بل تکلیف الله تعالی قران کې فرمای وهننا علی وهن یو کمزوري د پاسا یو تکلیف د پاسا بل تکلیف الله رب العالمین دا دین وروستو به کله چې د پیداشي او دنیا ته د سترګ ښکارا شي او وګړيږي نبم په تکلیف کې ځکه چې د خپل اغا چکم د ضرورت دی او قضای حاجت دی د چکم اغا بول دی او براز دی اغا خپل ځته نشي رسولې د مور په کې اغا سمباليږي او دغه سره مور بخوبكيږي مورو پرلار دواړه نو مورو پرلار چې دی دا په دې بچی باندې ډیر زيت احسان او انعام کونه که احسانمندی ټول نمخ کې پدې باندې دی خپکیږي د دې په احسان باندې دوی خوشاليږي د دو ټول نمخ کې او د دو دوی په خپګان مې ټول نمخ کې دوی خپکیږي نو زکه الله تعالی په دې انسان دکه خودا چې ته با دغه پسې د الله د عبادت نورستو به وبال والدین احسان د مور او پلار سربې نیکی کې منګه احسان څه تهو چې مور او پلار سره ښکې نو منګه شهره بس منګه څه ښکو دا دا احسان نه ده ولما وی احسان او بر ده ده چې ته د مور او فلار دیک بالکه اوغه ته ګوري او داغه ضرورت اوغه ته داغه ضرورت پسې لګیدلې چې د دې دیشې ته ضرورت داغه د وینا نه مخکې ته اغه سکی پورا کی اوغه ته مخکې ته چې هغه ته او وی چې دا وکبیا نه هغه به نیک نیشو داخه د پلا ورو مور احتیاج او جتا ته په خلک باندې ویلي کته ته د دې پردې سره د سوالو کینه به هم ته کسکه شرمګي وکه به احسان داده او بیر داده چاغه د وینا نه مخکي ته دغه د حوایجو او دغه د ضرورتو تعاقب او دغه پسېش او متابعه وکي او دغه د وینا نه مخکي مخکي ته هغه پوره ک دي ته ویل کی احسان احسان د مور پلا سره په جون کې ہم دے او د جنہ پس په مرکه هم دے ان ابر البر د ټول نه زتنی کی د مرو پلار سره چده اغه سده اغه ته دعا کوول دی اده اغه ته دعا کوول دی ځکه چې د مرنه وروسته اغه ستا دعا ته محتاج دی اغه ستا په دعا باندې بخړی کی په یو روایت کې دا راغلی چې غالبا موسی علی سلام د عیسی علی سلام د دی دوه نبيانو کې پلار باندې یو سړی ته دې دا پیغمبر د انبيو او د الله نه او یو سړی ته سزا ملاوي دا سزا او ته ملاوي دا په خبر کې نو چې واپس ور باندې راغ نو سزا په سپکښي او اسانه شوی و د نبی ته پوسو کو چې یا الله د دې قبر والا خوري مخ کې ډیر بد حال او وس په حالت خسوي دي نو الله تعالی او ته فرمایل چې د دې دز مکه د پاسره د بچي د دغه پار د بخنه سوال کو نو زه څنګه د دي مورو فلر ته د ز مکه لاندي سزا ورکم ها نو دا ډیر محتاجه دي زما استاد سره نېکېته اغه ستام د ستا مورو فلر دي چې ستا په اولګه باندې ستا په تن د باندې ستا په بيمارۍ باندې خپښي وي د استاد لپاره د ارزه ضرورت پوره کړی دي او تاسو د انتظار کوو چې زما زوی بغړسي او هغه به ویروس زما خدمت کوي د دې خدمت خو بدله دانه ده غنچته دا غي زړه وازاره واغته تکلیف ورسه دا ډیره وسهه موجوده خو زمما خپل زوانان او رونو خويندته دا او دا ظلمو ته او ماشومان لوی وړو ته ټول ته دا درخواست چې غوي د خپل مرحق او پیجني دا لوی نعمت چې هغه الله دې ورکلې ده هغه د دې قدرو کې او دا غي کجوندي نو دا غي خدمت او دعاګانی او کو فچینو دغه د خپلوانو سره دغه د رشتہ دارو سره چې دا دغه په وجباندی د دې دا دا رشتہ دار دی دا اغه حق ادا کړي او دعاګانې وتوڅي الله دې مولا دې توفیق <applause> راکړي <applause> راغلي <applause> مسلمان د یو بل ورده د وی هر یو د بل غم خور دی د دوی مال ویني نه हराप शरीयत शरवाइकलीरू हा हात्मिना मिना ह दर्दी